السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. ثم قدرت مسلمانو قدرنو نبي صلى الله عليه وسلم فرماي كلت يوم مسلمان دبل مسلمان رور حاجت ركولك ده غيسرا مرست وقومكك الله رب العالمين دغ مسلمان حاجت ركولك مرست وقومك بالديسرا نو دغه دیر زره افغانۍ قاری صاحب ته سپارو او دغه شل زره افغانۍ به د مدرسې په کوم ضرورتونه مشکلات چې دي په هغې کې به انشاءالله دا مصرفېږي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.